ټو یقینا 75 76 سال حکمرانی اوکړلې خو زمونږ د ملت چې کم دی نو هغه یقینا سر ریلیف هغه نه دی ورکړې بلکې زمونږ او تاسو د عوام رستر وده چې کم دی نو هغه نورو سخترینو حالاتو سره هغه مخامخ شوی دی په دغه بنیاد باندې ان شاء الله هغه معاشي له سره دی کله غشن د مل خارجه داخله پالیسي په حواله باندې دی زمونږ دغه اجلاس اصل مقصد هم دغه دی شرار روان الیکشن دغه د پر تیاری په کم انداز به کوو سبا کوو او زمونږ به کم دی نو مخته له عمل شوی الحمدلله پاګه کې آرام نه ملګر را ل تجاویز مخته راغل چرو ان شاء الله هم الیکشن پدې د انداز باندې کو بسم الله الرحمن الرحیم زاهد عبد الرحمن تی دی وخت کې مقامی شادي حال کې موجود نن دلته د جمعیت العلماء اسلام تحصیل مردان عمومی اجلاس ته پای کې د دې چې کوم اسپیکټډ کاندیدیت دی د قومي اسمبلی کلیم الله خان تورو اعظم خان اسار لک مولانا تاج الله مولانا امان شاه صاحب ابو عاقل صاحب مولانا محمد علی صاحب حقانی صاحب دا د دې دلته د عمومی اجلاس موجود دی دلته د کارکونانو ته د دې راغور کی چر دی روان الیکشن د بار پور تیاریو کی ما شاه صاحب خپل تقریر دا مو چر دی وخت کې جمعیت العلماء اسلام ضلع مردان کې غټ سیاسي قوت ته او غو فکر بهش کو چې اغي تیر شوی ابد یادی الیکشن کې تقریبا 1.5 لک ووټ چې اغي وین کړو نو اغي کارکونات دا و چر تاسو متحرک شه او الیکشن بسر دی د دې بار تاسو پور تیاریو کې جمعیت العلماء اسلام چې کم قائدین دی او مردان دا مختلف مراحل کې دورې کوي او کارکون چې متحرک کوي د کارکونانو ته د حضور ورکړي چې تاسو چې روستر چې کوم اپډیټس دا کېږي نو تاسو پارټۍ لیډرشپ سره خپل رابطې دا کوي دې وخت کې امان شاه صاحب سره موجود دی تحصیل کونسل اجلاس دی د جمعیت العلماء اسلام امان شاه صاحب د دې اجلاس یې راز مقاصد زمونږ سامعینو سره شیر کړي بسم الله الرحمن الرحیم استاد ډېر زیاته شکریا ادا کوم یقینا نن دغه اجلاس زمونږ د تحصیل مردان دا کونسل اجلاس او عمومي اجلاس او یقینا تاسو ګورئ چې ملګري ډېر زیات شوق او جذبې سره او په ډېر ګڼ تعداد کې الحمدلله ټول ملګري حاضر شوي دي زمونږ د دغه اجلاس اصل مقصد هم دغه دی چې روان الیکشن د هغې دپاره تیاري په کم انداز به کوو سبا کوو او زمونږ به چې کم دی نو مخې ته له عمل شوي الحمدلله په هغې کې آرام نه ملګرو راغلل تجاویز هم مخې ته راغلل چېرو انشاءالله هم به الیکشن په دې انداز باندې کوو ما ته امید دی انشاءالله د ملګرو چې کوم شوق جذبه او ولوله ده ما ته امید دی که خیری چې ان شاء الله ولې راتلونکي الیکشن د دغه ملګرو جذبې سره د الله تبارک وتعالى په فضل باندې جمعیت العلماء اسلام ان شاء الله دا چې کم دی نو هغه وګټي ځکه چې د هغې دپاره چې کوم لایحه عمل یې هغه الحمدلله اختیار شوی دی د خپلو مشرانو الحمدلله زمونږ کومه بیانیه ده خصوصا د قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب یقینا چې نن د قوم بچی بچی الحمدلله هغې بیانیې طرف ته هغه چې کم دی نو روان دی چې د ملک معاشي نظام د هغې ښه کول د هغې حل چې کم دی نو هغه د جمعیت العلماء اسلام سره دی نورو پاټو یقینا 75 76 سال حکم مرانه اوکړلې خو زمونږ د ملت چې کم دی نو هغه یقینا سر ریلیف هغه نه دی ورکړي بلکې زمونږ او تاسو د عوام رستر وده چې کم دی نو هغه نورو سخترینو حالاتو سره هغه مخامخ شوی دی په دغه بنیاد باندې ان شاء الله هغه معاشي له سره دی کله غ شند مل خارجه داخله پالیسي په حواله باندې دی الحمدلله زمونږ مشران هم الحمدلله په هغه باندې کم دی نو هغه ګام زندي چې د ملت ترقی لپاره یو سوچ لري ارتقا لپاره الحمدلله یو سوچ لري او فکر لري نو ما ته امید دی ان شاء الله د ملګرو دغه جذبه هم دغه خای چې خیر راتلونکي الیکشن جمعیت العلماء اسلام په اسانتیا چیرمینانو په حیثیت باندې دی چې هغه تاسو چیرمینان صاحبان دی هغه ټول ووټ د ټول نژاد 1,71,000 څخه پاسه دا ووټ جمعیت العلماء اسلام په یوازې باندې غشته دی دا غې نه پس عوامي نشل پټه یا نورو پټو چې کم دی نو هغه غشته دی نو ان شاء الله العزیز چې پاغه کې اضافه شوي دا کمواله نه دی راغلي وروسته زموږ شمولیتونه د خلکو راتګ الحمدلله جمعیت العلماء اسلام ته چې کم دی نو هغه روزانه اعتبار سره زموږ شمولیتي پروګرامونه دي ملګري چې کم دی نو هغه راځي نو ان شاء الله العزیز چې دغه ووټ په دا غې نه نورم سیوا کیږي چې کم بلدیاتو کې غشته شي دا ډیر زیات سیوا کیږي ان شاء الله العزیز او امید دي څنګه 2002 کې یو کلین سویپ جمعیت العلماء اسلام کړو او هغه شانتي یو کلین سویپ جمعیت العلماء اسلام ان شاء الله په دغه 2024 الیکشن کې وي